ایران پلس بلجیم یوټیوب چینل لیدونکو السلام علیکم. نن راغلی یو تاسو ته د میر شاپنګ مال ننداره ښیو. هیله کوم چې ستاسو دوستانو خوښ شي او په خوښ غواړم. کوشش کوو چې تاسو ته ښه ښه کلیپونه ښه ښه ځایونه ښه ښه منظرې واچوو. مننه دوستانو نه ټولنه د خدای. Man of the group.
دوستانو شاپل ما خو ګوره افغان پلس بلجیم یوټیوب چینل لایک دوستانو دا دی ویژنو شاپینګ مال دا او چا خبره دکانونه دي کالی دکان او نور د خلکو ضرورت شیان هم خرڅېږي لکه لباس نور نو دا د انترپرنسال نیر کوڅه ده دوستانو ستاسو هوا هم ګرمه ده دلته سړی شراده ده نو ټول خلک چې دي لږ سوري ته ناست دي Thank you.